అస్సలం వలైకుం మల్గురు. రోహిత్ శర్మ టీ ట్వంటీ వరల్డ్ కప్ 2024 ఫైనల్ గట్టలు పసుపల్ టీ ట్వంటీ కెరియర్ తా గుడ్ బై వెలి ది ఖల్ టీ ట్వంటీ కెరియర్ ఖతం కో ఖల్ టీ ట్వంటీ క్రికెట్ నాగ రిటైర్మెంట్ వాగస్తు. విరాట్ కోహ్లీ హోమ్ రిటైర్మెంట్ ఐస్తలేదు, రోహిత్ శర్మ హోమ్ రిటైర్మెంట్ ఐస్తలేదు. ది ద్వాడు కిలాడియాన్ ఒంతి కిలాడియాన్ బడేర్ టైం కి ఇండియా ల మిలోషి టైం బప కిలగి చూన్ కి ఇండియా కి టాలెంట్ స కమే నిష్టా. ఇండియా సర ఖఖ కిలాడియాన్ ది ఖుదాస్ సీనియర్ కిలాడియాన్ చే ప్రెషర్ కి గేమ్ కై ప్రెషర్ హ్యాండిల్ కోలేషి డిర్ జట్ టైం బాఖలి చి ఇండియా دایونت کلاڑیان ریپلیس کای جی اغا سومرا ٹائم لگے براتلن کی ٹائم کی پتہ لگی. روہت شرما پخپل ریٹائرمنٹ دوران کم خبر کڑی در سر ہم پ دی ویڈیو کے شریکوم نور در روہت شرما ٹی 20 کیریئر در سر ہم شریکوم چ روہت شرما ٹی 20 کیریئر سومرا میچز کڑی سومرا سکور کڑے 50 نے سومرا والی سینچری نے سومرا والی زبردست کیریئر روہت شرما تیر کڑے دے تو نہ پہلا خود لزوم روہت شرما دے انڈیا ٹیم لا پ ٹی 20 فارمیٹ کے دخپل ڈیبیو کڑے وا 2007 ٹی 20 ورلڈ کپ کے دے دا انڈیا ٹیم لا راغلو اور 2007 ٹی 20 ورلڈ کپ ندر انڈیا سر خپل کیریئر شروع کړی دی. روہت شرما وی پرون چې هغه کله ٹی 20 ورلڈ کپ وګټلو هغه کې وی چې دا زما اخرنی ٹی 20 میچ و. ما خپل ٹی 20 کیریئر هم عمده دی نه شروع کړو, ٹی 20 فارمیٹ نه شروع کړو او ما خپل ٹی 20 کیریئر ډیر انجوائے کړو. کله نه چې ما سٹارټ کړو ما خپل کیریئر ٹی 20 فارمیٹ نه شروع کړو او دینه بهتر وخت زما لپاره ما سره بل نشته چې زه دې فارمیٹ ته ګډ بای وې. ما سره په دا ټایم پلاس کې ٹرافی هم ده او ما خپل کیریئر انډیا د لپاره ٹی 20 فارمیٹ نه شروع کړو او ما غوښتل چې د انډیا د لپاره ز ٹی 20 کپ هم وګټم, انډیا د لپاره ٹی 20 ورلڈ کپ هم وګټم. نو دا خوب چې کم دی زما پوره شو او دا زما د لپاره یو بیسټ ټایم دی چې زه دې فارمیٹ نه استعفا واخلم, زه دې فارمیٹ نه ریټایرمنٹ واخلم جی. دا روہت شرما خپل اخرنی سپیچ کې دا ویلی. نور به خامخا د پریس کانفرنس هم راځي. اوس پر راشو د روہت شرما په ٹی 20 کیریئر باندې خبر وکړو. روہت شرما ټوټل ٹی 20 میچونه 159 میچونه کړی دي چې په دغه 159 میچونو کې په 151 میچونو کې روہت شرما بیٹنگ کړی دی. په دغه 151 بیٹنگونو کې روہت شرما 4231 رنزونه جوړ کړی دي. هایس سکور د روہت شرما په ٹی 20 فارمیٹ کې 121 دی. ایوریج 31.34 دی, مطلب په هر میچ کې روہت شرما 31.34 رنزونه کړی دي. سٹرائک ریٹ ډیر زبردست دی, 140 سٹرائک ریٹ سره روہت شرما په ٹی 20 فارمیٹ کې بیٹنگ کړی دی. 140 یو ډیر بیسټ سٹرائک ریٹ دی, چونکه د ویرات کوهلی سٹرائک ریٹ 137 دی, د بابر اعظم 132 دی, د رضوان 128 دی, 29 دی, خو شالک دی. نو دا ډیر خخ بیٹسمینانو دومره سٹرائک ریٹ نه وی. سٹرائک ریٹ د روہت شرما 140 خا. په ٹی 20 فارمیٹ کې روہت شرما 32 50 وخلی دی, 22 50 نصف سینچری نه وخلی دی او 15 پکې د سینچری نه شامل دی. په ٹی 20 فارمیٹ کې 15 سینچری نه په 151 اننګز کې روہت شرما وخلی دی. نو ډیر زبردست کیریئر د تیر کو, یو ډیر زبردست ٹی 20 فارمیٹ د تیر کو, د انډیا د پر ډیر میچز د ګټلې دي, ډیر زبردست سروسز د انډیا ټیم لور کا از ا کیپټن هم او از ا پلیئر هم. نو دا روہت شرما مکمل کیریئر و. ما وی تاسو سره هم شریک کوم د روہت شرما حواله سره. روہت شرما هم د انډیا ټیم نه لاړو, ویرات کوهلی سره روہت شرما هم پر ریټایرمنٹ واغشتو. دا اپډیټ سو په دی ویډیو کې, د ویډیو کتلو زیاته مننه جی. والسلام.